السلام علیکم ملګرو یوزر بیا زما کلی کوټ دی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې موږ لایو رولو څنګه چې تاسو ته موږ یېلی چې موږ به د خیر سره د جنازې د دیوالو کوم پروجیکټ موږ سار ته ورسو اې دی به باقاعده موږ افتتاح کوو دغه د ډیر زیات تعداد سره موږ کلی مشران او کشران راغلي دي او موږ به د خیر سره اوس خپل پروګرام شروع کوو پروګرام تلاوت قرآن پاک نه شروع کوو اسف به چې کوم د پیله تلاوت قرآن پاک کوي هغې نه بعد به موږ خپل نور پروګرام مخکې چلوو خاموشي سره ټول واورئ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم تلاوت قرآن پاک نه بعد به چې کوم دی موږ باقاعده د خپل د ځای افتتاح کوو او څنګه چې تاسو ته موږ یېلي وو چې لکه موږ یو داسې خاص میلمه موږ خپل د هغه دپاره انوایټ کړی دی چې هغه مخکې چا دغسې پروګرامونو کې انوایټ کړی نه او پهله ځل چې کوم دی موږ دا انوایټ کړی دی او هغه دی ببرمه ببرمه به خپل مبارک لاسونو باندې د ځای افتتاح کوي تاسو ټول وګورئ او ټول به ورته د خیر سره تالیا ورته بیا وای دا بابر و بسم الله یا دې زه تا ای بابر ما په لوس مونی په دی واجه وکا چې دو ایمو یا د کلی یو ډیر دسی عجز بنیدام دی چې د پار شی باد کی چې کوم د مو سر حاضر وی او ډیر خدمتی دی او ډیر غریب بنیدام دی نو مو یا په دغه لیاز باندې چې کوم د دته خپل ځون طرف نه خپل د مشرانو طرف نه چې کوم د دته ریسپیکټ ورکو عزت مو ورکو اوس به چې کوم نه نو مو یا پروګرام خپل مخ کی بوزو مولانا صاحب جامع مسجد کوثر کوټ دی کلان مولانا صاحب عبد الوهاب صاحب او تاسو ته یوسف خبر یو کی یغې نه بعد به خیری کی چې کوم ده نو اختتام دی داوب کی چې ټول هغه مسافرونو خويند ته چا چې موږ سره په دې کار خیر کی ساتستی مولانا صاحب بسم الله الرحمن الرحیم زما ډیر قابل قدر اوریدونکو مشرانو کشرانو کوم چې دلته حاضر دي او کوم چې زموږ آواز اوري ټولو ته زموږ د طرف نه او د ټولې حاضرې مجموعې د طرف نه ټولو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام حقیقت دا دی چې قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي تعاونوا علی البر والتقوا ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان تاسو دیو بر سره امداد کوئ په هر کار خیر کې د هر نیکی پکار کې یو بل سره مرسته وکي د یو بل مټ مضبوط کړي نو دا کار دا د ډیر وخت نه شروع او اول ابتدایي ورځو کې دا د یو حدیثي ښکار هم راتلو ځکه دا ځای د یو جنازګاه دلته نږدې مشران به راتل د ماشومانانو خطره د غورځېدو نو په دې ځای باندې ډیر ټایم هغه هم ولګېد او وخت به هغه ډیر تیر شو کمرونو خویندو چې دې کې خپل حصہ اخیستی ده او په دې کار خیر کې هغوی شرکت کړی دی سبب دا جوړېدو چې دا د یو حادثې مخې ته پیش راتله د هغې نه مخکې هغوی خپل تدبیر وکړو او نن تاسو موږ ټول وینو چې دا په ګڼ تعداد سره زموږ دارونه دې ځای ته راجمع شوي دي هر یو تن خوشحاله دی او هر یو دعاګو دی چې چا هم دې کې حصہ اخیستی ده چا مال لګولی دی چا وقت ورکړی دی چا د دې سوچ فکر کړی دی الله رب العزت دې ټولو ته په دنیا او آخرت کې د دې ثمره او پیدا او اجر عظیم بدلور کی آمین او الله رب العزت دې زمنګ نه په هر کار خیر کې مونږ ته داغه دا کول توفیق را کی آمین او د هر بد کارونو په ځای کې دې الله تعالی زمنګ مال اغنه لګی آمین او په هر کار خیر کې دې الله رب العزت زمنګ مال اغم داسې اغا خرج کی او دا نن واقعي د خوشاله ټیم دې او خوشاله ورځ چې دا لار جوړ شو او ټول ته د دې پیدا د ماشومان او ته نوجوانانو ته بوډاګانو ته خاص کر
زنانو ته ټول ته دې پیدا ده الله رب العزت ته تاسو ټول لا چاچې دې کې خپل هغه خدمت کړی الله دې ورته اجر عظیم وکړي امين اوس به چې کوم دې نو موږ خپل یو بل مشر جوان کته یو جای دې زه متعلق او تاسو مسافرونو شکریا ادو کی نو جوان کته خوسته چې یوسو خبري وکړي بسم الله الرحمن الرحیم دې مو ورونو خويندو چې چا په دې کې سکه سم مدد او خدمات کړی دې هغه ته دې خدای په کاجر ویر کی امين او دې کلی کسون چې کوم په بار دی او مسافر دی هغه مسافرو دې موسره ډیر مدد کړی دې او بل صبر خان دا او شبیر دغه او تخپل سکول پریشل ده د سکول نه او ته وبل غولی دي اغه ته خوري کړی دا اغه ته تکلیف کړی ده او لکه اغه ته خوده په کا جرویر کی او بل خبره دا چې صرف یو دي پیسو مدد نه ده په دې کلی کې ډیر تکړه تکړه مشیرون دي سپینی جوړه اچي ایوا روپیا چنه ده لګوګنی ټولې مسافرو پیسې دي خپاکی چې دې مو خبرو باندې ما او په مسافرو کې صرف دی ولایت پیسې ډېرې دي پکې دی ولایت پیسې پکې ډېرې دي شذور رستولې دي سړې ورستولې دي دی موسره پورا پورا مدد کړې ده او ته لکه دوزه چې وو دو ډېر خطرناک وو بلکې چې مو ایمونی کاس په باندې فشار کې شو آسی مسته نه مو په باندې فشار لږه تیزه کې شو نو پکې دا شوري دوبو نو دو یو ډیر شکر صبر خان دا وکړو چې لکه صرف دی موجه صرف مشر دی لکه نه حکومت مخې مشر دی نه دی بل تشي مخې مشر دی صرف عام ای مشیره پترو باندې د خپل قرباني د سیویر کلا لکه خپل کور کور چې سړی ټیګی نو زه د خلکو ته دا خبره کول غواړم چې مخ کې څنګه وو او څنګه ته تاسو په خپل باندې سوچو کې پیکرو کې او بل په دې کلی کې پکې صرف د مشورې نه چا زیات څه نه دی ویل کړی او پر موسو پر زمانم خدای دې ژوند دی لري خدای دې آباد لري خدای دې کانیوب لري چې هغه دې موسره ډیر ښه مدد کړی دی او ډیر منډه موسه کړی دی او ډیر لکهارنګي مدد یې موسه کړی نو اوس که پکې تو به خون د سیل غوړی نو ان شاء الله زه به ته مقابل کوم او بیا چې نو خیر دې کته مو په زړه باندې به شه برول نو بیا په کې نوري خبرې و اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول نو مخ کې مو مشیرونو کشیرونو ټول بار اوسیدونکو کلی اوسیدونکو ته ډیر ډیر السلام علیکم دو خبرې جوان موکړي مولانا صاحب موکړلې بګیا موجوده ټیم باندې تاسو یو کیمرې پسترګا باندې دوځه کته شي زه ډیر سیل نه غوړم او ډیرو خلکو په ځړ کې دای غو چې دی باندې به څومره خرچارو سی پیسې څنګه حساب شو چا به سم مشوره وی کوا چا به سم مشوره وی کوا نو نن دې دې کیمرې په مخامخ زه تاسو ته دې خبرې وضاحت کول غوړم چې موشته ټوټل پیسې چې جمع شوې دي 478202 روپے جمع شوې 478202 روپے خرچا شوې ده 446804 روپے په دې کې 31396 یعنی تقریبا 31400 روپے همو سره بقایا ده وا بقایا په دې باندې موږ په دې شکل لګو چې دې ته دو رنگ روغن موږ ویر کړی ده نو دو یو لوسته اور مو دې ویل کړه چې دا خلکو ته تکلیف وو اتلو رتلو نو موږ وقتی طور باندې دا شاید کلو کړو نو ان شاء الله چې موسم ښه شي نو دغه 30000 روپۍ چې پاتې دي 30000 دا باندې وو دې ته دوباره رنگ روغن ویل کېدای شي او کسل ډېر کمې پکې وي نو هغه پورا کوو امید ده چې تاسو کوم خلکو زړه کې شک شوبا و نو ابي دې سره ختم شي مو مخمخ دا خبره کړی و چې دې خرچا وې دې ټول هغه چې ده نو دا به مولا شېو دې رېجستره کې چې کوم ده مو یو چې څومره چې کله نه دا کور شروع شوه A to Z مو یو ټول ډیټیل دی کې دي کله چې څوک هم چم سکه سم ته تیروز به مشترک تل شي مو یې باقاعده فوټو شټ وویر کوم
دور رسیدونه دی پدې کوپې پورې شنتی دی چې چانه موسم ول روړې ده ک سریا ده ک شدی ک باد دی ک غنی اجی سیب نا سیمټ رګ شګر اغلی ای سخینا سیمټ رګلی یای خودی اجی سیب نا قشتی رګلی دی یغي بکې دا دور رسیدونه دی کوپې پورې جوړیل دی او تقریبا دو ډیلی په بیسز باندې وا وی درې درې سلور پخې کېدو ډیټیل مکمل موږ لیکل لري تسلی غوڑے خٹک سے شبر پور تالیا ہوئے پروجیکٹ کی جکم دے سنگی مویا منڈا ٹوپ کڑے دے سی خٹک دم کڑے دے نو خٹک دے دی پورا جکم دے نو مویا دی ٹھولو مشہران و طرف جکم دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انگلینڈ مشیرون امزول و کشیرون ویکلی مشیرون کشیرون امزولی السلام علیکم وعلیکم السلام خبر خو ټوله سار ته ورسې او سو جی او کی سو دین خوان دو کې جوان وکي بالکل زوب کا سره ټوله خبر یو کما تو ټوله پیسې چې سوري لټ کړي د کلی خال وو زه ته پیسې انګلند ولې ویل بالکل کلی خال کو دا غاسې د ډیر مدد کړي شه دې خوان دې باندې ژوندې سوتي امين انګلند سو ته نو دادی خدای په ژوندې سوتي امين تاسو پیسې امين یې امين اور امور شي ګسو غریب مر شي دې سیمه ور دي ګسو بیمار شي دې سیمه ور دي غریبانو بالکل او مو کله دې تا ټول ملکونو ته مت انګلند سب کې لږین دوت کوي انګلند اسه ما کوي غریب چار سړي مو دني کی کی ګسو بیمار شو ته دې ته بابا زندہ باد دغه څنګه چې شو سې ګوره پښاور ته پیډ ډبا جوړا دا کنه وی ګوره ابر مزہ شو ہاں مشو تا کو مخ کی بعد نہ لگی مخ کی زون سمجھ رہا بے خبر اٹھ میں مانے خصوصی تو یہ نہیں میں مانے خصوصی بابر مو خٹک دے خپل بیان جوری ہو سوتی زہ یو بل انٹرویو ہو یو بل انٹرویو ہو نہ نہ خبر ہی خبر دیکھی وہ مخ کی وا شوری ہوئے چ مخ کی موسو کڑی دی چ بیا ملاس نی ولد ہے ہاں اس پر کہ سہی اما جی سارا چیرا شی دا مکینا پردیم زکی اونی سی کدی روز بھی کتر بوری چی دی خیٹی نا مجبوری باسو اکتا پا کسی جائی زاو چپ شیئے لگا ہا ربط باب یا ما جی گڑی جی ما خانیو بسطی آمین او اللہ دی دوتا چی چا پا کسا اندود اندود کھڑے دے دکی چی خو بیزرانی ہو لگا بس لگا اے اے خبری گوا بکی خبری گوا آنور دوتا میں دوتا بیا ما شیشی خبری بکی شیشی شیشی صرف کہ چیز رکھو تھا فرق زیر پریکو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اے اللہ چاچ د دې کار د پاره سوچ او فکر کړي دي چا د دې افتتاح کړي دا هغه شبیر صاحب دی او کدی والد صاحب دی یا نورونه دې کړي دي چا د دې زیاده پاره سوچ فکر او منډه وهلې دا اے اللہ د دوانو جهانونو خوشالي ورته نصیب کړي آمين اگر نو خويند چې اغا د دې ملک نه بهر دي مسافر دي هغه مالی تعاون کړي دي اے اللہ دا وی ورته
وزور کے اجر ورطور کے آمین ستکالیف کے مشکلاتو کی اگر مشکلات تکالیف ختم کے آمین اور بہر کار خیر کے اللہ رب العزت اٹھول مسلمانان تداغی دقول توفیق ور کے آمین بدو اعمال نزمنگ مال اساتے آمین دارنگ دنے کئی ہر زیوی ہر کار بھی پرائی کے زمنگ مال جان اگر طول او لگے آمین اے اللہ چاچی تاؤن کڑے دے اگوی دوانو جہاننا دا خوشحالو سبب یو گرزے آمین مال کے برکت واچے اولاد کے برکت واچے آمین ہر قسم مسائب نے اساتے کلے اللہ تعالیٰ پا امن سر آگئے امن سے او گرزے آمین خدا منے نے بچ کے آمین دیکھلے کی اخوت من محبت راولے آمین ربنا تقبل منا انکا انتا سکے اللہ اسے لوگوں دیکھے آزان پکے لگیا شو مجھے لگوں دیکھے وقفہ خلو انشاءاللہ بل نوی کلپ سر بیازی ریج بھی دے خیر اسرا پارٹ ٹو کلپ سر آزان دے بارا وقفہ پکے کہو